وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. صدق النبي الرسول الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. معزز علماء کرام طلباء اعزام و ددیغلو اجتماع حاضرین و مسلمانان ورونو مونږ د حکمت په بنیاد باندې او د محتمم صاحب د حکم او د حالاتو په تناظر کې د دې باب او د حدیث ټول تفصیلات ویلې مکمل په مونږ دور ورځې تیرې کړې یو ورځم د باب متعلق خبرې کړو په بل ورځ د حدیث متعلق او دې کې چې کم امام بخاری په کوم فرق او باطل رد کړي دي چې بعض حنابلة دي او یا معتزله دي دا غي ټول تاریخ د معتزله او دا غي د گمراهۍ اسباب او دا غي د دین چې په کوم مسائل او دارومدار دي ټول مې ویلې تر ربطونو پورې د مفتی صاحب دا خواهش شو چې دا بحث علمی بحثي نو پاغه روز کو نشي طالبان به محروم پاتې شي او کېږي نو عام دوستان په دې علمي بحث باندې پوهېږي نه نو ما ټولې خبرې خلاصې کړې زموږ طالبان په ګواهان دي. نن ورځ دوه خبرې کوم. یو دا چې امام بخاری رحمت الله علیه د خپل کتاب اختتام په دې حدیث ولې کړی دا یوه خبره. دویم د دې نه موږ ته څه مسایل روزي دا دویمه خبره. زما دا طالبان دي په دې خبره گواهان دي چې موږ په خپلو احادیثو په درسونو کې درې خبرې دا کړې دي چې زما ګمان دا د نور مدرسو کې به ویلې کېږي خو زما په ذهن کې موږ په لږ خواري زیاته کړې ده. یو تاسو ته پته ده چې د راویانو حالات موږ د اول نه اخره پورې د اخري ورځ موږ د راویانو حالات ذکر کړي پورا مبسوط طریقې سره تاسو ته پته ده. دویم هم څه کړي دي دویم هم الحمدلله دا حدیثونه چې څومره مسلې روزي دا یو حدیث نه شل 15 مسائل دا مونږ راوستي دي الحمدلله دا مونږ به تفصیل ذکر کړی دي شکر الحمدلله. دریم هم د وخت پوره پابندي کړې ده د دې طالبانو وخت مونږ نه ضایع کړی مونږ د جنازو د پاره یا د بعضې نورو ضروري خبرو د پاره هم چوټي نه ده کړې الا کسړی بیمار شي هغه جدا ده خو مونږ پورا الحمدلله دا اول نه اخره پورې خپل اسباق برابر ویلې دي او دا د دارالعلوم نعمانیه په خصوصیاتو کې به انشاءالله چې سخت کال زمونږ په مدرسه کې بخاری شریف ترمذی شریف خو همیشه ختمیږي ابو داود دا اول نه اخره پورې ختم شو دواړه جلدونه مسلم شریف ما سره
او ثانی د مفتی صاحب سره د اول نه اخره پورې موږ مسلم شریف ختم کو الحمدلله. په نورو مدرسو کې دا پوره نه ختمیږي، جلد اول کې څه مباحث وویلی شي او باقي پاتې شي. موږ مسلم شریف د اول نه اخره پورې دواړه جلد خلاص کړل، ابو داود شریف د اول نه اخره پورې دواړه جلدونه موږ خلاص کړل الحمدلله. او باقی کتابونه چې څومره دي هغه کې چې د نصاب د وفاق څومره نو هغه موږ پوره ورته ویلی دی انشاءالله العزیز. دا د خدای پاک احسانو ورنه سخت کال په ما ډېر لوی لوړو. نو د دې اخیری حدیث متعلق چې امام بخاری رحمت الله علیه په اخره کې دا حدیث ولې راوړو د دې متعلق یو څو خبرې درته کوم ورونو، بس هم درته مختصر ویم، تفصیلا درته نه ویم، او بیا باخره کې دعا وکړو انشاءالله العزیز. امام بخاری رحمت الله علیه په اخره کې داسې حدیث راوړو چې دا د دې ټول کتاب کفاره به وګرځي. په کتاب کې خامخا چې سړی بحث کوي کله ته بې ادبي کېږي، کله غلطي کېږي د شاګرد نه د استاد نه. نو د امام بخاری هر کتاب او هر باب ځان له یو مجلس ته مجلس د ټولو مجالسو په آخر کې د تسبیح او د حمد دا حدیث راوړو سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وانا. دا د مجلس کفاره درونو د حضرت ابو هریره رضی الله عنه حدیث ته چې یو سړی په یو مجلس کې ناسته وکړي او بیا مجلس خاتمه او اختتام د مجلسي په مجلس کې خامخا د سړي نه بعضې غلطۍ وشي، بیا ادبۍ وشي، کني وقت ضایع شي او غیر لایانی خبر بعض وقت کے انسان اوکی. نو حضرت ابو ہریرہ فرمائی کہ دا مجلس آخر کے سوک دا الفاظ ہوئی دا دا حضرت انس تم منقول دے او دا دا حضرت ابو ہریرہ نم منقول دے. پا مستد احمد کم دے دا حدیث، پا مصنف دے ابن ابی شیبہ کم دے دا حدیث، او دا حدیث پا نور کتابونو کے بشتا کہ سبحانک اللہم و بحمدکا اشہدو ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. دا با دا مجلس کفارش تسبیح رالا او دا کرنگے. قرآن شریف کے رب العالمین دا حافظ ابن حجر لکلی دی کہ دا کفارہ دا مجلس تولے وی گورا جنت کم چه کل دا مجلس جوڑ شی او بیا خلق یو بل سر جنتیان ناستی او دا مجلس اختتام کی گنو سبی دعواهم فیہا سبحانک اللہم و تحییتم فیہا سلام وآخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین. قرآن شریف کے میں اللہ فرمائی وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومْ بل دے وی تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. او تا پیغمبر مبارک چکلا قرآن مکمل اختتام تو رسید نو رسول اللہ مبارک دا دنیا جن پا ختم دو شو نو پا صورت نصر کے اللہ وتسوی فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا. بس صرف طالبان بکوی شوی دا غشوا. بیا دا تسبیح پا فضائلو کے دا روح المانی او عبارت تا صرف نقل کو. روح المانی کے پا نور لسم سپارہ کے دا تسبیح متعلق یو خبر دا حضرت سلیمان ابن داود علیہ السلام پا حوالہ نقل شوی دا میں لگا خوخش و تاسو تے نقل کم. تسبیحت واحدت یو تسبیح یقبلها اللہ تعالی چے خدے قبول کی خواہ یو دل چے صلی سبحان اللہ وی او اللہ قبول کی نو اسوی وی خیر مما اوتی آل داود وی کہ داود علیہ السلام و داغا اولاد لخدے سور کری دی وی داغین دا یو تسبیح ہم بہتر دا چے خدے پاکے قبول کی. نو امام بخاری اخیری حدیث پا تسبیح ختم کو او زی اس پتا سنمیں پا حاضرین دا مجلس مویب. بیا دا حدیث یو عجیبہ گوندے نکتہ دا لما ذہن تراغل دا غدر تا ذکر کوم او پڑیرو مجالسو کے ماں ہوئے او تاسو تیمیم چے امام بخاری پا آخر کے چے دا حدیث روڑا نو دا حدیث کو خپل مفہوم دے خودے انتباق پا خپل کتاب کئی دے انتباق پا خپل کتاب کئی او خپل کتاب مستاق دا حدیث گردوی اگا سنگ دے ادا دے کہ دے سوئی دے دا میزان ذکر پکے کئی. نو امام بخاری وی زما دا کتاب میزان دی میزان قیامت پر از بطل لگی نو پاغی بدنے کو دا گناہونو تفرقہ راولی دقا رنگی زما کتاب میزان دے چا خپل عقیدہ خپل عمل خپل اخلاق زما دا دی کتاب دا حدیث سر برابر کل باس عیشت لہو عیشت راضیہ
او کچا خپل عقیده خپل عمل خپل اخلاق خپل معاملات زما د کتاب سره برابر نکړل نو بیا د هغه دپاره امه هاویه تله کې بیا د وزن د قیامت په ورځ نشته. دویم سوای وی ما کوشش کړی دا کتاب میں آسان کړی دی راځي خفیفتان علی اللسان دا اصل کې سهلتان تاسو ته ما ویلي میں دا خفت دا کنایه د سهولت علی اللسان نه ده نو سهل وی زما دا کتاب سهل الله تعالی یسهله الله تعالی علی من سهل دا سهل علی من سهل الله علیه او زما پا کتاب عمل چی دے ثقیلتان فی القیزان ودا اسقل ما یوزن العامل به او زما دا کتاب چی دے دا محبوب الرحمن دے ذکر دا رسول اللہ مبارک حدیث سے حبیبتان او تلفظ بما فیہ تلفظ بالذکر دے رسول سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. بیا زمو حافظ ابن حجر لکلی دی کہ دے کہ دا اللہ دا رحمانیت ذکر دی خفیفہ حبیبتان الرحمن وی اشارت رجات شو رحمت سره د الله نو امید پیدا شي او عظیم عظمت سره د الله ډیر لوی جلال ته اشارت شي وی دې کې اشارت خوف ته شو. بیا بل یو حدیث راځي ډیر ته زر زر ویم کې صرف طالبان په پوي شي. بل حدیث کې راځي الشیطان جاسم علی قلب ابن آدم شیطان د بنی آدم په زړه وی ګونټه ماتې کړي دي اذا ذکر الله خنسا چې د خدای یاد کې نو شیطان ته تختی بیا پټیږي و اذا ذکر الله خنسا و اذا غفل وسوسا چې د غفلتو کې وسوسه چي نو دا حدیث ته الله ذکر دی دا سه حدیث په اخر کې راوړو چې صرف تلفظ پیو کې شیطان به تختی او دکه غفلت ختم شو د الله د طرف نه بته د الهام بکیږي. او بیا اخیری و خبره ابلدا چې په اول کې حدیث ته ابو هريره راوړل د عادت عمر راوړل دي او په اخر کې حدیث د ابو هريره راوړل دي نو د دوی تاریخونه ما ویلي د حضرت عمر او د ابو هريره ما د پابل اوس په درس کې وي چې صرف د ابو هريره په نوم کې سلور سلوي اقوال علماء ذکر کړی دي صرف دونه به وایم چې لومبه حدیث د امیر المؤمنین نه دی حضرت عمر امیر المؤمنین او اخیری حدیثم د امیر المؤمنین فی الحدیث نه دی چې حضرت ابو هريره رضی الله عنه دی. دا میرے ته پمنډه وي اوس با دې دې کې یو سو ضروری مسلې دی ردی حدیث نه هغه درته لګي زر زر ذکر کوم. یو خدا کې دې نه دا معلومه شو چې میزان حق دی د قیامت پر ورځ باندې ور زمارونو ما دا خیالو زمون حضرت مفتی صاحب زمون رور دی حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودی صاحب دامت برکاتهم ما وی دی با حضرت زمون مفتی صاحب ورته اشاره ورکړه چې دی بنن دا هغه خبرو کې چې بعض خلک داسې پیدا شوي دي چې هغوی منکرین حدیث دي نو دی بداغي باندې د رد یو خبرو کې هغه ټول زما صفتونه وکړل خدا په خپله د صفت قابل دی نو لوښي کې چې کم شي وي هغه ته سسیږي که نه نو الاناء کل اناء یترشح نو د خپله د دې صفاتو قابل دی نو زما ذکر کړل. نو ډیر خلق په دې وطن کې داسې پیدا شوي دي چې هغوی د احادیثو نه انکار کوي. ګورئ یو لویه فتنه روانه ده دا انګریزان او دا باطل خلق د خدای پاک برباد کړي د دوی کوشش دا دی چې په دې وطن کې زمونږ د علماو په منځ کې او د مدرسو په منځ کې فساد پیدا کړي او د پیغمبر په احادیثو د خلکو بدګماني پیدا کړي. نو احادیث مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې زمونږ مخکې وی دا حجت دي احادیث مبارکه د حضور پاک او احادیثونه مونږ ته د یو حدیث نه په سلګونو او په زرګونو مسلې راوځي تر څو چې د رسول الله مبارک احادیث یو ځای نه کې په خدای کې د قرآن په معنا څوک پوهیږي د قرآن معنا او مفهوم محتاج رہی دیتا چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث باندې ځان پوی کو. یو د اقیم الصلاة چې کومه معنا ده په خدای کې د حدیث نه بغیر تو اقیم الصلاة باندې تعامل وکړي. اقیم معنا خو بدا ده امام بیضاوی غنې معنی کړي یو دا چې دا ویمو او صلات خو دعا ته وای نو خپل معنا خدا ده چې همیشه دعا کوه دا خو مطلوبه معنا نه ده
پورا کتاب الصلاة دا بخاری، ترمیزی، ابو داود، نسائی، ابن ماجہ، دا مسلم، دا اقیم الصلاة، دا کتاب الصلاة پورا تشریحات تی. نو ځان لږ بیدار ساتی زمارونو. بهر کیف د دې نه یو دا معلومه شوه هغه زمانه کې بعضې خلکو دا معتزله په دې نوم نشته، خو ګورې د معتزلو مذهب خور وور دی، د هغې مسایل ډېر مسایل نن سبا خلکو خپل کړي دي، هغه دلایل ګوري هغه باطل او هغه خلکو ته ذکر کوي، په نوم نشته او عقاید یې خواره واره دي. نو یو ته دا معلومه شوه چې میزان حق دی د قیامت په ورځ. دویم وزن د اعمالو ته ثابت شو چې په دې تله به وزن د اعمالو کوي. دریم ته دا معلومه شوه دلته ابن الحمام خو ما تاسو ته ویوي چې دا مبتدا ده دا کلمتان، لیکن راجح قول حافظ ابن حجر علامه کرمانی قسطلانی ذکر کړی دی چې دا تقدیم د خبر د تشویقا ثلاث تشرق الدنیا ببهجتها شمس الضحى و ابو اسحاق والقمر. نو دینه دا معلومه شوه رسول الله مبارک خو امام د لغت هم دی، امام د فصحا او بلغا هم دی. دا معلومه شوه چې یاره تقدیم د خبرم د تشویق د سامع وغیره د پاره جایز دی. او بل ته دا معلومه شوه د دې نه چې کله کله په امر محبوب کې تکرار کولی شي یا امر مطلوب کې تکرار کولی شي. ګوره ته سبحان الله دوه ځله ذکر کو، دا مې هم درته ویلي چې دی ولې مقدم کو او تکرار یې ونه وکړو. او بل ترغیب د ذکر ته معلومیږي رسول الله مبارک د دې ذکر ترغیب ورکوي. بل ته دا معلومه شوه چې اهم فلهم به مقدم کې تسبیح په نسبت د حمد اهم فلهم وه، ځکه په دې کې رد په فرق باطله دی، تسبیح کې رد شو په فرق باطله، او په حمد کې په چا رد نه دی. د الله د صفاتو نه څوک منکر نشته، ټول خدای قادر مني، خدای رحیم او رحمان مني، خو تسبیح سره پر پاغې خلکو رد راغی چې څوک خدای له زوی مني، لور مني، ښځه مني. بل ته څه معلومه شوه تقدیم د تخلی په تحلی سبحان کې تحلی نه. او بل ته دا معلومه شوه چې تخلق به اخلاق الله به کوي. دا یو شی مشهور دی او مقوله د حدیث نه دی. ګوره زمونږ علماو د بعضې واعظانو د خولې نه وځي چې دا حدیث ته تخلقو باخلاق الله، خو دا حدیث نه دی، دا مقوله ده، خو معنی د ډېرو مفهوم د ډېرو روایاتو نه ثابت دی، د ډېرو روایاتو نه تخلق باخلاق الله. نو ګوره خدای پاک هم ذکر کوي، رسول الله مبارک فرمایي لا احصي علیک ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. نو دا څو مسائل د دې نه مونږ وویستل. بل د دې سبحان الله الحمدلله فضائل هم ته معلوم شو، او فضائل الله ذکر کړ، رسول الله مبارک ذکر کړ چې دا رحمان ته محبوب دی او دا پتله کې درانه دي، ثقیلتان فی المیزان دي، د صفتونه ورته ذکر کړل. بل ته سجع په کلام کې ثابته شوه، هغه حدیث کې چې کوم ممانعت د سجع دی نو هغه په دعا کې ده، هم چې تکلف سره کې که بلا تکلف په دعا کې سجع راشي نو هغه هم جایز. بس دا څو خبرې وې دا ما قصدن پرېښې وې مې چې اخره ورځ به وکړم. طالبانو ته یو څو ضروري خبرې کوم زر زر د خپلو طالبانو ته کوم. بچې یو به د نن نه پس تاسو ته فضلا ویلې کېږي، فاضل. نو ګورې تاسو فضلا یې بلکل یو فضیلت ته له خدای درکړه، او تاسو ته فارغ التحصیل وایي، خو تاسو فارغ التحصیل نه، فراغت نشته. په بار ملکونو کې چې د مدرسې نه وځي نو خریج ورته وایي. د علم او د علماو د پاره فراغت د سره نشته. تاسو به اوس کار شروع کې، مطالعه د کتابونو به کوئ، درس و تدریس به کوئ، خپل کار به شروع کې. دویم بس تاسو مقصد سی اصلاح د امت به کوئ، دعوت الله به شروع کې، او د قوم د ملک اصلاح به وکړئ. ګورئ اصله د خلکو په منځ کې تفرقې پیدا نه کړئ، غلط و عقایدو ته به ډال جوړ شئ. ډال زما خو تاسو ته مخکې موسم درته وایم بې ځایه جګړې به نه کوئ بالکل. لیکن که څوک په دین ستا حمله کوي، په عقیده عمل کوي، په اخلاقو عمل کوي، لاول به په شایسته طریقې سره پوه کوي، او که په شایسته طریقې سره نه پوهېدل، د دلایلو په بنیاد پوهېدل، نو بیا ورته دلایل پیش کولی شي په صورت د مناظرې. دا مې درته ویلي دي. خو حتی الوسه به کوشش کوئ چې د هغوی پوه کړئ، او په طریقه باندې پوه کړئ، او په حکمت باندې پوه کړئ،
کنی نو بیا ورسره مباحثه مناظره څه شی دی د باطل دلیل بالمشابهه باطلول او خپل دلیل بالمشابهه بل ته رسول باطل پویول چې ستا دا دلیل کمزور دا بیکاره دی او زما دا دلیل مضبوط دی بالمشابهه دا دې ته مباحثه ویلی شي دې ته مناظره دا ګور امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کړی دی ښه تاسو ته بل ما په درس کې ویلې بعضې وی نه امام ابو حنیفه د دهریانو سره مناظرې کړي دي زموږ په دارالعلوم دیوبند کې مستقل علامه شمس الحق افغاني هغوی د دهریانو سره او د سیکانو د یهودیانو دپاره مناظر مقرر کړی د قادیانانو سره مناظره یې کړې دي او الله تعالی وله کامیابۍ ورکړې دي خو په شایسته په کنځلو نه په جګړو نه په ټوپک نه په طریقه به د دین خدمت کوئ او د اخلاقو د خو اخلاقو سره ور یو کار به بل کوئ تاسو چې دې نه لاړ شئ داسې به ستاسو په وطن کې نور علما وی هغه علما غریبانان سپینګیري وی نو بعضې زمونږ د علما پاسې نوجوان وی دا په څه پوهېږي دا په څه پوهېږي دا بوډا دی دا د نه هر څه ير دی پښتانه وی چې غوښه وسوځي د پیتې نه ښه ده دا هغې مشرانو علماو قدر به کوئ عزت به کوئ هغوی جون په دې جومات کې تېر کړی دی دا نه چې بس هغه ته څه قصې پسې جوړې کړې او د امامتۍ نه وباسئ او ته ورچې په تیار اس باندې سور کښېنې دا کار به نه کوئ دا هغې مشرانو علماو د سپینګیرو علماو د اهل سنت والجماعت مشران علما د هغې احترام به کوئ قدر به کوئ عزت به کوئ که یو مسله د هغه نه داسې ووته چې هغه نامناسبه ده نو لوډ سپیکر ته به ورپسې نه پېښېږي هغه له به دعوت ورکړي پیالی چای به پې وڅښې یا یو تحفه به یوسئ هغه سره به بیټک کې کښېنئ او په طریقه په شایسته طریقې سره به هغه پوه کړي دا طریقه او اصول دي نو د مشرانو به قدر کوئ بل به څه کوئ بل به یو کار کوئ بعضې مولیانو کې یو صفت شته هغه نه کوئ دا به زما واورئ دا چې بعضې علماو له څوک راشي نو داسې خبرې ورته کوي چې ټکونه ورکوي ټکونه ورکوي او دې په هغه راتلو ستومانه کي د ده استاد باندې ټکونه کوي په ده ټکونه کوي دا ډېر لوی جرم دی رسول الله مبارک فرمایي ان من اشر الناس یوم القیامه د قیامت پر ورځ خطرناک او خراب سړی څوک دی زه افسوس کوم که نه د قیامت پر ورځ خطرناک او خراب سړی څوک دی هغه دی من ودعه الناس اتقاء فحشه او فحشه چې څوک ورته نږدې کېږي نه چې ورنږدې کېږم نو ټک راکوي دا ډېر خراب صفت دی چې څوک هم مجلس ته راغی مینه به کوې محبت به کوې دا به نه وی چې اوهو دا شته ده موږ په بعضې مولایانو صاحبانو کې ته هغې مدرسه کې ولې دوره کې ما سره ولې نه کې ته د هغې مولا صاحب نه ترجمه کې د ما نه یې ولې نه کې دا قصې به نه کې محبوبیت هغه دی چې خدای پاک یې دله درکړي که تا ښه اخلاق استعمال کړل او ځان کې د اخلاص پیدا کې اخلاص د الله د رضا دپاره زما د په ذات طرف قسم محبوبیت په خدای درکوي قسم مې راته وخوړ او که تا کې اخلاص دی محبوبیت به نه په پیسو به نه خرڅېږې دکاندار له چې ورشي دا به ورته نه وایي چې د طالب یم دا شی ارزان را طالبي به نه خرڅوي دا به نه ویل چې زه مولی یم او ما سره لږه ګزاره وکړه ملاتوب به نه خرڅوي دا ډېر لوی منصب دی درس و تدریس ته دې څوک بوځي درس و تدریس بکوي هلکه دایي کوپې بنده کا ما ته متوجه شي په خو بهترینو اخلاقو باندې ځان به نه خرڅوئ درس و تدریس کوئ تنخواګانو سوچ مه کوئ ما له چا تنخوا راکړه تنخوا رانه کړه دا سوچ مه کوئ رزق د خدای نه وغواړئ څوک هم بیان له بوځي تقریر له بوځي تا به خپل موټر کړی وي که چا دله د ګاډي کرۍ درکړه خدای دې ورسره خو کړي که در یې نه کړه چې پروا ونه ساتئ هېڅ پروا نشته نیت په دعوت په تقریر په تحریر د الله رضا وساتئ
روزي برله قسم په خدای خدای درکړي موږ له خدای دومره روزي راکړه په خدای یقین وکړه دا خانان نوابان هم هغه وخوري ټول عمر خو ډوډۍ موږ له خدای راکړه شکر الحمدلله په خوشحاله یو هر وخت ماړه ماړه یو شکر الحمدلله د خلکو ته مو وایو بچي علم ته راوباسئ نو دوی څه وایي یاره بچي راوباسم دا خو به د لوږې مړ شي د دوی څه تنخوا ده ستاسو ډوډۍ د کم ځای نه ده ما یې په ارام کښېنئ په لوږې به تاسو مرئ موږ د لوږې نه مرو موږ چې مرو د خېټې نه به مرو ډوډۍ موږ له خدای ښه ډوډۍ راکړه الحمدلله ټول عمر تاسو ګوپیانو خوړل او ساګونه مو خوړل او تور باټینګڼه مو خوړل غوښې او ګډان چې دي خدای په موږ وخوړل اوس تللی وم فیض محمد صاحب جاپان ته هلته یو سټور ته چا بوتلمه وایي څه شاپینګ دله کوم چې لاړو جاپان کې خو هر شی اوریجنل دی 2 نمبر پکې نشته نه پکې دوکه شته نه پکې ټګي شته نه پکې دروغ شته ډېر عجیبه خلک دي نو سټور کې د دارو یو پورشن نو مې لکه دا دارو خبرې دی اوریجنلی ما ته اوریجنل نه دا هغه یوناني چې ورته تاسو وایي د بوټو اصلي شی دی نو زه ورغلم نو مې لکه د وزن د کمېدو دارو پکې ګورم ولې زموږ دا وزن سر خوړل نه کمیږي دلته یو ډاکټر له تللی وم مې د ما وزن ډېر دی دا کم شي ما ته ویې غوښه به نه خورې غوښه غوړي به نه خورې غنمو ډوډۍ به نه خورې د جوارو به نه خورې روجې به نه خورې پراټه به نه خورې مې څه خورم هغه راته ووایه نو ما ته څه وایي وایي سلادونه خوره نو مې سلاد څه چې د ګوپي پاڼې پیاز دي ټماټر دي نو ما وی خدای ته وګوره ما ته وګوره زه زناور نیم ښه دا خو بوتاوه ده دا چې کوم شی ما ته خو دې ته څه وایي بوتاوه نو مې زه انسان یم زناور نیم ما ته وګوره زه په ما بوتاوې خورې په ډوډۍ کې چېرته چېرته دغه سره میلمه شو فیض محمد سره نو د ټولو نه مخکې راپسې دا بوتاوې راوړي دا ساګون او دا څه ورته وایي لکه دا د ګوپي پاڼې دي او سلاد دی لکه لرې که دا غوا ته واچوه سړی موږ انسانان یو غوښې مخې راوړه چې وخورو نو ما هغه ډاکټر ته ویې مې دا څیزونه پرهیز مه لګوه دا بوتاوې موږ نه خورو ښه نو وایي داسې دارو نشته د دې نه بغیر دا پرهیز به خامه چې دا پرهیز د کوم سره دروړو ضرورت نشته چې به ما دومره څیزونه نو هلته مې هغه ته ویې نو هلکې یو قسم ګولۍ راله راکړئ نو هغه ګولۍ خدای چې 100 وي که 200 ګولۍ په هغه بوتل کې وي وی دا 15 به سار په ناره خورئ 15 غرمه په ناره او 15 ماښام په ناره دې سره به دې وزن کم شي خلکو هم ډېر صفت راته وکړ وی دې سره ډېرو خلکو وزن کم شو هغې باندې جاپاني لیکلی وه خو هغه چې کوم بني ادم ناست وه پورشن کې خرڅولو والا نو هغه وی چې دا به په ناره خورئ مې دا ناره ټیکې زموږ دپاره قید احترازي شو مونږ خو تېره سره ووتو نو یو څو ورځې سهار کې به مې وخوړې په ناره ناره کوم ځای ده زموږ سهار هم ناره ني ځکه ماسخوتن ډوډۍ خورو پسې وده شو هغه خېټه کې هم دغسې جمدی پرتی ناره ماره ني خو غرمه او ماښام د نارې اډو څه پیدا نه شو نو اخره کې مې زحمت جوړ کې مې بچې کتې په ناره خورې وخوره مونږ خو ناره پیدا نه کړه ډوډۍ د خدای په لاس کې ده بچې روزي د چا لاس کې ده وای شوق سره د الله لاس کې را ډوډۍ به دله خدای ښه درکوي الحمدلله ښکلې ډوډۍ به دله خدای پاک درکوي ښه عزت به دله خدای درکوي ښه جامه به دله خدای درکوي انشاءالله العزیز دا سوچ مه کوئ په درس و تدریس کوئ که چا تنخوا درکړه او که نه د خدای دپاره یې کوئ امامتي کوئ په جوماتونو کې د الله د رضا دپاره یې کوئ که چا څه درکړل که نه په خدای قسم زموږ د مشرانو علماو چې دا کوم اوس لاندې په قبرونو کې پراته دي دوی له چا څه تنخواګانې ورکړې دا چې تاسو سینې دا د هغه مشرانو علماو برکت دی تقریر لم څوک بوځي بیان لم بوځي که د ګاډي کرۍ مرۍ یې دله درکړه ډېره ښه ده که در یې نه کړه چې پروا ونه ساتئ اسم نشته د ګاډي کرۍ به هم خدای پیدا کوي هر څه به الله پیدا کوي خالص د الله د رضا لپاره دین خدمت وکړئ تاسو ګورئ چې تاسو سره رب العالمین مدد کوي که نه کوي محبوبیت خو د خدای په لاس کې دی جګړې به بلکل نه جوړوئ د دې ملک خدمت کوم کوئ دا ملک زمونږ ملک دی الحمدلله چې دا ملکي مونږ به یو چې دا ملک پاکستانی زمونږ مدرسې به چې دا ملکی زمونږ پټکي به چې دا ملکی زمونږ ګیرې به چې دا ملکی نو مونږ به یو خدای مکه دا ملک نیس بني
ورته په هندستان کې وګوره د جمعې مانځله څوک نشي ته په ډانګو یې وایي قرباني څوک نشي کولی په غویانو باندې قربانو باندې په کورونو یې ورشي او دوکانونو کورونو ورته سوځئ موږ خو الحمدلله دلته کې آزاد یو زه ازاده د دین خبره کوم ته ازاده د دین خبره کوې د عقیدې خبره ازاده کوم دا د چا برکت دی دا د دې ملک برکت دی د ملک په خدمت به کوئ ملک به آباد ساتئ ملک به روانوئ نه جګړې به نه جوړوئ کومه عقیده چې زموږ د اهل السنت والجماعت ته الحمدلله او بیا زمونږ په دې وطن کې اکثریت ته علماء دیوبند دي د دې نظریې لاندې به ژوند تېروئ ښکلې مزېدار اعلی هېڅ قسمه جنګ به نه کوئ جګړې به بلکل نه کوئ زه اوستلی وم ډېر اختصار سره به درته خبرې وکړم اگر چې تفصیلات د هغې به زمونږ مشر چې کوم د وفد مشر و هغه بیانوي خو زه به بالاختصار ووایم لږه موده مخکې افغانستان ته تللو په وفد کې زمونږ د قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم په سرپرستی کې هغه یو وفد بوتلی او زم په هغه وفد کې ورسره شامل وم اگر چې مصروفیات ډېر وو خو هغه وی نه خامخا به ځو بیا لاړو د افغانستان د اسلامي امارت چې څومره مشرانو لوی لوی لوړ لوړ علما هغوی سره زموږ ملاقاتونه وشو څه بعضې داسې خدشې پیدا شوي دي د دې ملک او د هغه ملک په منځ کې لږ زموږ د حکومت چې کوم چارواکي دي د هغوی نه لږ ګیلهمن دي او د هغوی د حکومت بعضې چارواکي د دې نه ګیلهمن دي نو مولانا صاحب دا سوچو چې یاره داسې دې ونه شي دا خو زموږ دواړه هم پښتانه دي اکثریت دلته هم پښتانه دي او دغه زموږ وروڼو موږ سره په دې مدرسو کې پاتې شوي دي موږ سره په دې کوڅو کې لوی شوي دي هلته موږ لاړو هغوی سره هم خبرې اترې وکړې الحمدلله زه به تاسو له دا خوشخبري درکم چې ډېر حده پورې دا خو شروعات دي د خبرو لا پوره خبرې نه دي شروعات دي د خبرو خو ډېر حده پورې الحمدلله زموږ وفد د افغانستان نه کامیاب راغلی دی الحمدلله هغوی سره زموږ خبرې وشوې ډېر حده پورې هغوی دا ومنله چې پاکستان زموږ خو داسې ده لکه چې د یو انسان مور وي او مور یې تربیت کړي پاکستان خو زموږ تربیت کړی د پاکستان په مدرسو کې خو موږ سبقونه ویلي د پاکستان استادان خو زموږ د حدیث او د تفسیر استادان دي زموږ ماشومان دلته لوی شوي دي زموږ ماشومانو دلته سبقونه ویلي دي زموږ پوره نسل دلته پیدا شوی دلته لوی شوی دی سوال نه پیدا کېږي چې موږ د پاکستان دپاره د بدو سوچ وکړو الحمدلله او زموږ د پاکستان د چارواکو هم دا سوچ دی چې افغانستان زموږ وروڼه دي موږ د دوی په شا ولاړ یو دوی چې هر څومره کړي دي نو زموږ ورسره شاته ډاډ و څه بعضې وړې وړې خدشې او لږ د یو بل نه په ذهن کې لږ ګوره اغیار کار کوي که نه اغیار هلته هم روانې کوي او دلته هم روانې کوي کوشش دا دی چې د هغې اغیارو دا روانۍ ته د من نه ختم شي او د افغانستان او د پاکستان په منځ کې ورورولي قایمه شي ما خو ورته یو خبره وکړله ما وی زمونږ خو دا سوچ و اوس مې هم دا سوچ دی چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې د سر نه ویزني چې په یو پاسپورټ د دې ځای نه خلک هلته ځي او په یو پاسپورټ د هغه ځای نه دلته راځي داسې یو فضا جوړول پکار دی یو تجارت جوړول پکار دي چې د دې ځای خلک هلته ډایرکټ تجارت له ځي او د هغې خلک دلته ډایرکټ تجارت له راځي د عوامو د دې ځای او د هغې یو بل سره نفرتونه دا ولې دا نفرتونه پیدا کېږي هغه مسلمانان دي شکر دی داسې الحمدلله ملک دی چې زه د هغه ځای نه رالم ما ته داسې محسوسېده لکه چې زه په یو دیني مدرسه کې ګرځم ټول پټکي ټول علما ټول صالحین ښکلی امن اطمینان او زموږ د پاکستان چارواکي م الحمدلله د هغوی دپاره ښه سوچ لري دا داسې دی لکه چې مشر وري هغه داسې دی لکه کشر ورور نو چې کشر نه لږه غلطي وشي نو مشر ورور لږ ګیلهمن شي که نو ګیلې خامخا د یو بل نه راځي نو دا دعا به هم کوئ انشاءالله مونږ هم د خدای نه دا دعا کوو او تاسو به هم دا دعا کوئ چې د افغانستان او د پاکستان په منځ کې دا ورورولي ښه مضبوطه قایمه شي او چې کم نفرتونه پکې یو بل روستي د اکثر دا سوشل میډیا والا بعضې هلته هم روانې کوي دلته هم روانې کوي
دغه سوشل میډیا والا ظالمان نفرتونه پیدا کوي چې د دې سوشل میډیا دا نفرتونه خدای پاک ختم کی او خدای پاک د زړه مینې یو بل سره پیدا کی. ورونو په ښکلي شایسته طریقې سره دا ملک ته پاکستان یو قانون لري یو نظم لري، د دې د قانون احترام به کوئ، د دې د نظم احترام به کوئ. په دې ملک کې چې اوسېږئ د دې د قانون احترام به کوئ، د دې د نظم احترام به کوئ، د دې د ادارو احترام به کوئ، د دې د مدرسو احترام به کوئ. د عوامو به په داسې طریقه باندې اسلام کوئ، اصلاح کوئ چې شایسته طریقې سره جګړې به نه کوئ، اختلافات به یو بل سره نه جوړوئ، د علماو یو بل سره حسدونه کبر بازار کې نه پیدا کوئ. په خدای کبرجن مولا مې نیخ وه، حسد به د علماو سره نه پیدا کوئ. حسدي مولا سره د خدای مینه نی، حسدي مولا سره د دې کائناتو بغضي، نو لکه به د علماو سره حسد نه پیدا کوئ. دا به نه وایي وایي دله خدای ترقي ورکړه، وایي د سره په دوره کې طالبان ډېر دي، ترجمه کې طالبان ډېر او ما سره کم دي. دا حسد دړه نه وباسئ، دا ظلم کوې ته، دا زیاتې به کوې، دا ستا په زړه کې د دین سره حسد دی، د عالم سره حسد کول په زړه کې د دین سره حسد دی. دا به نه کوئ ورونو انشاءالله، او په شایسته طریقه به دین خوروئ، د دې ملک د قانون لاندې به ژوند تېروئ، د دې وطن د قانون لاندې به ژوند تېروئ، او کوشش به کوئ، دا محنت به کوئ، دا کوشش به کوئ چې په دې وطن کې الله د قرآن و سنت نظام راولي. اوس په دې موجوده د دعا نه مخکې به راته یو اپیل وکړم ټولو ملګرو ته، د چا به را سره په دې کې ملګرتیا د چا به نه، خو زه راته یو اپیل کوم، یو درخواست درته کوم، یو منت درته کوم، او دا ټول دلته زمونږ د ټول پاکستان خلک را جمع دي، د بلوچستان ملګري م راغلي دي، او د جنوبي اضلاع هم دي، د دیرم دي، د باجوړ هم دي. ټولو ته یو درخواست کوم چې په راتلونکي الیکشن کې به مهر په کتاب وهئ انشاءالله. د عهدو کې هر څوک چې ولاړ دی د کتاب د طرف نه مهر به په کتاب وهئ. بعضې داسې دي زمونږ جمعیت علماء اسلام کې بعضې دوستان د ټکټ نه دی میلاو شوی، نو لږ ازاد ولاړ دي باندې ټیک د په زړه کې به یې سخت شي، هغوی سره هم زمونږ د زړه مینه ده، محبت هم دی ورسره، زمونږ وروڼه دي، زمونږ کشران دي، زمونږ بچي دي، د هغوی په زړه کې به خامخا څه خدشه راغلي، ګیله به راغلي، خدشه به راغلي، خو دا د خدشو د ګیلو وخت نه دی زمانو. هغې دوستانو ته هم زه دا وایم چې ستاسو د اختلافاتو نه بل طرف ته فایده روانه ده، نو مهرباني وکړئ بس کتاب چې چاته میلاو دی که خیر انشاءالله هغه هر څوک چې دی او د مشرانو په اعتماد دی، ټولو دوستانو ته دې کې به د پیپل پارټۍ دوستان وي، د مسلم لیگ به هم پکې وي، د تحریک انصاف به هم پکې وي، دې کې به د پیپل پارټۍ وي، د عوامي نیشنل پارټۍ د ټولو وي. خو زما درته دا درخواست دی انشاءالله چې ټول ملګري به که خیري په 8 فروری په څه باندې به مهر وو په خیري بس دا خیري خبرې دي. ما نه په دې خبرو کې څه زیاتې کمې شوي، د هغې معافي غواړم. دارالعلوم جامعه نعمانیه ستاسو خپله مدرسه ده چې څومره دلته ناست یې، ستاسو مدرسه ده، هر وخت راتلی شئ. د خپلو بچو ته مو وایو چې دا به تاسو دا نه ګڼئ چې ګنې بس مونږ لاړو خبره خلاصه شوه، نه، دارالعلوم ته هر وخت راتلی شئ، ستاسو مدرسه ده، ستاسو په برکت دا پټکي مونږ ته په سر دي. که تاسو نه وی په خدای که مونږ ته چا شیخ وي او مونږ ته چا مولا وي، دا ستاسو په برکت. او اخره کې به بیا ویم چا چې مونږ سره تعاون وکړه الله دې خوشحاله کړي، چا چې وعده وکړه الله دې وله خیر او برکت ورکړي، او که د چا په زړه کې څه وي او بیا مونږ ته نه رسېدلی، نو زمونږ د دې نه پس به مونږ دارالعلوم نعمانیه کې هلته ناظمان ناست دي، هغوی سره بیا هم نومونه خپل لیکلی شي. نکاح به داسې وکړو، اوس وخت کم دی، نکاح اوس نه کېږي چې څوک هم نکاحونه تړي، نو زه به دارالعلوم ته ځم، اوس دارالعلوم نعمانیې ته هلته دې راشي، نو هلته به ورته نکاحونه وتړو، هلته دې راشي، ځکه ډېره لویه جمع ده، اوس سیسټم خرابېږي. ښه په جنازه کې ټول د دیوبند علما دي، او څوک وایي دعا وکړه او څوک وایي دعا مه کوه، نو دې نه به بس خلاص کېدل. ښه خلاص به کړو. هلکه ای طالبانو، تاسو ته چې ما د جنازې د دعا وغیره څومره خبرې کړي دي د شریعت مطابق هغه به رسوئ ښه انشاءالله العزیز، اختلاف جوړ نه شي. مولانا مستقیم صاحب راغلی دی، زمونږ ورور دی، هغه پروس کال مونږ سره 1 لک روپۍ اعلان کړی، څه کال یې بیا هم اعلان وکړو چې 1 لک روپۍ ورکوم، سره د هغې چې د هغه خپله مدرسه ده، الله دې خوشحاله کړي. دا زمونږ
د دې دعا نه مخکې زمونږ یو ډېر قریبي دوست بابا جي ته به لږ کښېنې بس کښېنه خدای دې وبخښي او دوا کوو که ته کښېنه ته په مجلس خرابېږي که نه زمونږ یو ډېر قریبي مشر و حاجي داد محمد صاحب چې هغه ته به مونږ دلته پټکیم په سر او په دې سټیج باندې او مدرسې سره به زمونږ ډېر زیات تعاون کوو هغه غریب وفات شوی دی یو 3-4 میاشتې وشوې هغه ته به دعا کوو چې الله مغفرت نصیب کړي الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او څومره تعاون چې زمونږ مدرسې سره کړی دی د هغې بدل یې وله خدای پاک په قبر کې ورکړي زمونږ یو دوست دی حاجي بشیر صاحب په پېښور کې دی آزاد بارګین والا هغه ته څه پریشانۍ دي او زمونږ ډېر قریبي دوست دی دعا یې غوښتې ده الله دې وله خیر او عافیت او برکات ورکړي او پریشانیو نه دې خدای په خیر وساتي زما یو ډېر قریبي دوست دی داسې د بچو په شان ما ته ښکاري هغه ټول کال موږ له مدرسې له غوښه رالیږلې ده د غوښې سیسټم ټول هغې موږ سره تعاون کړی دی خو ما ته یې ویلي چې زما نوم به بلکل نارې زه د الله دپاره کوم هغه غریب لږ بیمارې مې پنډی کې پاتې کېږي الله دې روغ صحت ورکړي څه پریشانۍ دي ورته هغه ورته الله په خوشحالۍ بدلې کړي او الله یې د هر قسمه غمونو فتنو نه په امن کې وساتي زمونږ دوست ارشاد حاجي صاحب د جاپان کې پاتې کېږي دی جاپان ته بوتلې الله دې وله خیر ورکړي او د هغه بچي دي حمزه او عثمان الله یې دواړو جهانو خوشحالۍ نصیب کړي او الله دې وله ډېر خیرونه او برکات ورکړي او زمونږ بل دوست حاجي بشیر صاحب هغه هم جاپان کې مونږ سره ډېرې منډې والي دي ډېره خواري کړې زمونږ خو د دعوت سیسټم و الله دې خیر او برکت او خوشحالۍ نصیب کړي دا دلته زمونږ په دې ګاونډ کې سبحان الله جی صاحب وفات شوی دی او نن 2 بجې جنازه وشوه مونږ خدا خیال وکړه وختي ختم شو جنازې له به لاړ شو ډېر نیک انسان و سبحان الله جی صاحب دا بکری والا الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او د مونږ د اقبال اجید مولوي صاحب رور بیمار دی رب العالمین دی ولا روغ صحت ورکړي الله دې شفا ورکړي زمونږ مولانا مفتی آصف صاحب زمونږ د دعوت او تبلیغ خاص مرګری دی هغه ته څه مشکلات دي الله دې مشکلات په خیر او خوشحالو بدل کړي دعا د جمع وکړي الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما يحبه ويرضاه اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا أسيرا إلا فككته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضوان إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم أحسن خلقنا يا رب العالمين وأحسن عاقبتنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب يا رب العالمين خدای ډېر مسلمانان دلته راغلي دي او په ښه نیت راغلي دي او زمونږ د بخاري شریف نن ختم دی د ټولو کتابونو ختم دی او خدای د نیکۍ مجلس دی الله مونږ ته لاس نیولی دی خدای دا مو ایمان دی چې ستا نه بغیر زمونږ بل اسره نشته خدا الله زمونږ سټوکي ستا په لاس کې دی
خدای ته زمونږ خالق ته زمونږ مالک ته زمونږ رب الله. الله تا مونږ له ژوند راکړی، تا مونږ ته ایمان را نصیب کړی دی. الله تا مونږ له انسانیت راکړی دی، مونږ له قرآن راکړی دی، مونږ له ښکلي پیغمبر راکړی. زمونږ په زړه کې دی الله ایمان اچولی دی، ایمان رڼا دی زمونږ په زړه کې اچولی. خدای تا مونږ له رزق راکړی دی، د رزق بندوبست هم ته کوې خدای. خدای تا مونږ له عزت راکړی، تا بچي راکړی دی، تا راله ښکلي شکلونه د انسانیت راکړي دي رب العالمین. دا ستا مهرباني ده خدایه، ستا فضل دی او ستا کرم دی خدایه. که تا زمونږ نه سپي جوړ کړی وی نو مونږ ستایست شو کولی، که تا زمونږ نه خنزیران جوړ کړی مونږ ستایست شو کولی الله. نو مونږ له انسانیت راکړه، انسانان دې پیدا کړو، د خپل محبوب پیغمبر په امت کې دې پیدا کړو خدایه. اهل القرآن دې پر پیدا کړو، اهل السنت دې الله پیدا کړو. دا ټول ستا کرمونه دي، ستا مهرباني دي رب العالمین. یا الله مونږ خدا د دعا قابل نه ده، زمونږ خو لاس ته دې قابل نه لري چې تا ته اوچت کړو. مونږ خو د ګناهونو ډک یو خدایه، د ګناهونو په من ککړ یو پروردګار. خو په دې مجلس کې زمونږ دا طالبان دي، دا ستا د دین دپاره دوی دا یو کال مونږ سره تیر کال نه، دا مسافر دی خدایه، دا مهاجر دی خدایه. دوی په جوماتونو کې په سړو ډوډو ګزاره وکړه خدایه، دوی په ډېر معمولي څیز باندې په مدرسه کې ګزاره وکړه خالص ستا دپاره او ستا د پیغمبر د حدیثو مبارکو د زده کړې دپاره الله. او په دې مجلس کې ماشومان ناست دي، بوډاګان ناست دي، په دې مجلس کې د ډېر لرې لرې ځای نه مسافر وروڼه ناست دي خدایه. ډېر لوی مجلس دی الله، او ستا په نوم را جمع دی، ستا د دین دپاره را جمع دی. زمونږ مقصد الله دا دی چې هغه دین امت ته ورسېږي، کوم چې تا مونږ له راکړی زمونږ مقصد هغه دی خدایه چې د رسول الله مبارک راوړلی شوي دین امت ته ورسېږي. خدای زمونږ دغه مقصد دی، بل نشته، نیک مقصد هم نیک دی خدای. غوښتونکي خدای مقصد ښه دی او دا آمین ویونکي مقصد ښه دی. یا الله تا نه سوال کوو خدایه زمونږ ګناهونه معاف کړې، یا الله زمونږ ګناهونه معاف کړې، یا الله زمونږ ګناهونه معاف کړې. الله زمونږ پټ او ښکاره، زمونږ واړه او لوی، زمونږ اول او اخر، زمونږ زاړه او نوي ټول ګناهونه معاف کړې خدایه. تا ته م لاس نیولی دی الله، که ته مونږ په ګناه ونیسې مونږ پې تباه کېږو خدایه، او که ته پې د عفو قلم راکاږې الله ستا پې اسم نه کېږي. ستا یو کون دی خدای زمونږ بیړه پې پار کېږي خدایه. مونږ تا ته لاس پورته کړی دی الله، دا لاس په مونږ هله ښکته کوو چې ته زمونږ په ګناهونو د عفو قلم راکاږې خدایه. مونږ خو دا نه وایو چې مونږ ګناه نه ده کړې، مونږ خو ګناه کړې ده، مونږ خو په ګناهونو آلوده یو پروردګاره. مونږ خو پټ هم کړې ده، مونږ ښکاره هم کړې ده الله. خدایه نه وه پکار چې مونږ ستا خلاف کړی وي، ګناه هم کړی وي، شیطان نفس خطا کړی یو پروردګاره. خدای ګناه هم ډېره کړې ده الله. که زمونږ ګناهونه د دریاب د قطرو عمره دي، که زمونږ ګناهونه د دې ټولې دنیا د پاڼو د اونو د پاڼو عمره دي، او که د شګو د ذرات عمره دي، خو خدای دا مو ایمان دی چې ستا رحم د دې نه زیات دی، ستا کرم خدای د دې نه زیات دی الله. مونږ خو په خپله ګناه الله اقرار کوو مونږ ګناه کړې ده پروردګاره. مونږ دا نه وایو چې مونږ ګناهګار نه یو، مونږ ګناه کړې ده، خو یوه سره م شته هغه ستا ذات دی الله. یوه سره م شته خدای هغه ستا ذات دی. مخلوق نه نه غواړو خدایه، تا نه غواړو. ته زمونږ رب یې الله، ته زمونږ خالق یې، ته زمونږ مالک یې. تا سره الله هر څه شته، مونږ سره هېڅ هم نشته. مونږ تا ته محتاج یو، مونږ دا لاس تا ته اوچت کړی، مونږ دا خالي زولی تا ته اوچته کړی دی. مونږ ملنګان یو، د مخلوق نه خیر نه غواړو، تا نه خیر غواړو خدایه. مات کچکول هم تا ته نیولی دی، لاسونه هم تا ته نیولی دی، زولی هم تا ته نیولی دی، او تا سره الله هر څه شته خدای. رزق تا سره شته، عزت تا سره شته، علم تا سره شته، ایمان تا سره شته خدای. خدای ته غني، چا ته محتاج نه، موږ ټول تا ته محتاج یو خدای. په یو یو ساه غېښتو کې محتاج یو چې تو نه غواړې مونږ ساه نه شو اخېستی، چې تو نه غواړو مونږ سترګه نه شو رپولی، چې تو نه غواړې خدای قدم نه شو اخېستی. خدای مونږ بې وسه یو، مونږ بې څوکه یو خدای. ستا د ذات نه بغیر بل سره زمونږ نه مونږ ډېر عاجزان یو خدای، مونږ ډېر کمزوری یو خدای. زمونږ دا بچي کمزوري دي، سپینو پټکو والا عاجزان دي خدای.
مسافر دی خدایا مهاجر دی خدایا یا اللہ تا نسوال کر اللہ دا بچی دنن رخصتو ما ننے دزان نشکو ما رخصتو یا اللہ دا دے بچو تا حفاظتو کا خدایا دا دور حدیث بچی تا تسپارم اللہ خدایا تا تسپارم افوضهم الیک یا رب العالمین فاحفظهم اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين اللہ زمان ملشا خدای زمان ملشا زمان گناہونا معاف کا گناہونا معاف کا اللہ خدای زمان دیر گناہ دا خدای کدی پیونی مغرق بشو تمام بشو ستا قہر تا غرونا نجی ٹنگے دے سیلابونا دریابونا نجی ٹنگے دے سمکی نجی ٹنگے دے زمان میگی بہت سٹنگ شو خدای دخپل قہر نم پا امن و امان کے اسد دخپل قہر نم پا امن و امان کے اسد خدای دخپل رحمتون و بھاران نازل خدای دخپل رحمتون و بھاران نازل خدای پا مگ رحمو کا خدای زموک پا بچو رحمو کا خدای زموک پا تور سر رحمو کا اللہ زموک پا تور سر رحمو کا زموک پا زنانا رحمو کا خدای مگزر دخپل فضل معاملو کا اللہ یا اللہ وکم ورس چیتا زموک نساو بازی خدای سنگا بے بازی خدای جی صابرانا سنگوزی اللہ صابرانا سنگوزی خدای فرشتے برانا ساسی کیوں بازی قبر کی میں آوازی پراتا ہوں خدای قبر کی میں مقصر سکی گی خدایا چی پا قبر تزمک نساو باسی اگا وخران ساو باسی چی تزمک نخوشحال ہے خدایا تزمک نبقا پاکی گا مک کمزوری اللہ مک نبقا پاکی گا خدایا مقصر جوڑاو کا اللہ زمک رب مقصر جوڑاو کا زمک رب زمک مورو پلار سر جوڑاو کا زمک رونو خویندو سر جوڑاو کا زمک زنانو سر جوڑاو کا خدایا منگا و بخا من معاف کا اللہ زمک چی کمڑی پا قبرونو کی پراتی دی خدایا جت بہتر سبابیلا کے اللہ پتہ نیشتا جت بہتر سکے خدایا ستا پرشتے بہتر سکے اللہ منگ داغید پارا سوال کا واللہ زمک چی سمرا بڑی قبرونو کی پراتی ری وے بخا معافی کا خدایا قبرونو پہ گولے گلزار کا اللہ قبرونو پہ گولے گلزار کا خدایا اسنا رحمو کا اعلانو کا خدایا ترحیمی تپا رحمو ستا رحم دیر دے ستا مغفرت دیر دے زمک جی سمرا بڑی پراتی دی زما مور و پلار زما ترور زما نکانیا یو خور میوا ہاو پا غریب اپڑاو سوالے دعاو کے ٹولو مردہ غیرت خدای میں بازی خدای مغفرتو نے نصیب کی خدای مندزل کدن دا سخت نمسد دا قبر دا زابونو نمسد دا قیامت دروازی دا رسول اللہ مبارک دا مبارک لاز دا حوزر و حوز کوثر و بنصیب کا اہل السنت والجماعت مخکل عقیدہ جندہ و مرگنہ کا اللہ دا رسول اللہ مبارک اطاعت منصب کا یا اللہ چے سمر بیماران دی مریضان دی پدی مجلس کی یا پکورون اسپتالون کے رخ صحتنا ورک حاضر مجمع چے سمر بیماران لری رخ صحتنا ورک کاروباری حضرات اللہ کاروباروں کے مرکات و اچھا خدای بے نیستمند نیستونا و ساتا قرضداران و قرضون اخلاص کا اللہ چے چا من سرنن مددو کا یا نمونے اولی کل خدای بدل تورک من نشورکو لستاد دین سر مددو کا من سرنا ستا مدرسی سر اوکا استاد رسول اللہ مبارک باقچے سر اوکا بدل تپا دنیا و پا آخر کے ورکا دا مدرسی منتظمین اولادی پیسو لگاولو بس صحیح طریقہ توفیق ورکا باید دوستان جنو مین عالم سے پریشانے دیوت دا درد اخلاص ندعاو کے چا پریشانے وطا خدای پا خوشحالو ماندی بدلی دیر دوستانو تا پریشانے دی خدای پریشانے پا خوشحالو بدلی دا دا من کم دوستی دی من سرے
بار بار تعاونونه کړی دي الله روغ صحت ورکا زله غوندې وهمي غوندې بیماری ده الله ولا په خوشحالو باندې بدل کړه فروغ د بدل کا د چا دشمنی دی خدای فروغ بدل کړه د چا یو بل سره بغضونه حسدونه په خوشحالو یې بدل کړه الله زموږ د علماء مدد وکړه خدای زموږ عالمانو ته د علم د خورولو توفیق راکړه الله زموږ د خپل ملک پاکستان مدد وکړه خدای زموږ د خپل ملک پاکستان حفاظت وکړه خدای ته حفاظت وکړه د دې د ادارو حفاظت وکړه د دې د مدرسو د کوڅو حفاظت وکړه دا ملک کوڅه کوڅه ګوټ ګوټ په قرآن او په سنت آباد کړه الله زموږ انتظامیه والا موږ سره ډېر تعاون وکړو پولیس والا دوستان زموږ د سټي د تھانے ایس ایچ او صاحب داسې ډي ایس پي صاحب او نور چې څومره ملګري دلته راغلي دعا وکړئ چې خدای دوی له خیر ورکړي ترقي ورکړي برکتونه ورکړي الله والا خوشحالی ورکړي الله امن نصیب کړي کوماټی والا دوستانو ته دعا وکړئ اوس زموږ دغه رور کې دی شاد خان صاحب ډېر تعاون کوي الله دې ولا خیر برکت خوشحالی ورکړي زموږ دا ټریفک پولیس والا ډېر غریبانان منډې ترړې وایي دا خو ډېر عجزانان منډې وایي پرونه داسې دعا وکړئ چې خدای ولا خیر ورکړي الله عافیت ورکړي الله ولا برکات ورکړي زموږ ستاسو چې څومره دوستان دي زما ډېر دوستان دي دعاګانې مې ویلې دي بس زه خو نوم نه علم خو الله تا ته د هغوی نومونه معلوم دي دوستان هم تا ته معلوم دي او د دې ټول پنډال د دې ملګرو دوستان خدای ته ولا د خیر برکت عافیت ژوند ورکړي د پریشانو نه وساتي یو مریض دی د کینسر څه تکلیف یې دی دعا وکړئ چې الله روغ صحت ولا ورکړي خدای مریضانو له روغ صحتونه ورکړي الله شفا ولا ورکړي پروردګاره شفا ستا په لاس کې ده دا د منفذ محمد صاحب ته مخکې یو صدمه رسېدلې وه د دې زمګي وفات شوی دعا وکړئ غریب له خدای شهادت ورکړو چې خدای شهادت قبول کړي د هغه ماشومې سره د بچو خدای حفاظت وکړي ټینشنونه خدای په خیر باندې بدل کړي او دا چې کوم دوستانو ما نومونه واغېښتل وفات شوي دي خدای دې وبخي او چې کوم نور د مدرسې دوستان دي محبین دي خدای دا برکتونه خوشحالی ورکړي یا الله توت مانځو خلک چې دا د مدرسې سره څونه امداد کوي په جوماتونو کې طالبان ځای کړي د تورنګزو د رسنو د دې عمرزو د میرو چې چا زموږ طالبان په جوماتونو کې ساتلي خدای د هغې بدلې ونه ته ورکړي هغه زنانو چې ډوډۍ وله پخ کړې دي خدای د حیا څادرې نصیب کړي هغه ماشومانو چې وله راوړې ده بجلی پې تاسو خرج کړي زمانونو تاسو زموږ طالبانو سره ډېر تعاون کړی ډېر مدد مو سره کړی دی بدلې به الله درکوي تاسو لیدل چې د حدیث یې ووی ستاسو پنوړی ټوکړی حدیث رسول الله مبارک ووی خدای چام چې په جوماتونو کې زموږ طالبان ساتلي ډوډۍ چای ورکړې ده بجلی پې خرچ کړې ده اوبې ورکړې دي عزت یې وله کړی دی خدای بدلې په دنیا او آخر کې ورکړي خدای د مرضونو نه وساتي د فتنو نه وساتي یا الله موږ د حاسدینو د حسد نه وساتي د شریانو د شر نه وساتي د بد نظرو د بد نظرو نه وساتي د ساحرینو د سحر نه وساتي رب العالمین د فلسطین د مسلمانانو مدد وکړي خدای ډېر په تکلیف کې پراته دي د فلسطین د مسلمانانو مدد وکړي الله دغه ظالمان برباد کړي د کشمیر د مسلمانانو مدد وکړي الله د پاکستان زموږ د دې ښکلي ملک او د افغانستان تعلقات بهتر کې خدای د ورورولۍ زندګي یو بل سره قایمه کې خدای هلته امن و امان او دلته امن و امان راولئ خدای مردگان د مسلمانانو ټول وبخي خدای بیا درنه سوال کوو چا چې چیټونه رالېږلي دعاګانې یې غوښتې دي تا ته د هغې دعاګانې معلومې دي دعاګانې وله قبول کړي الله زموږ په اولاد کې خدایه عالمان پیدا کړي خدای چې د چا بچي نه بچي ورکړي د چا چې نارینه اولاد دي نارینه اولاد وله ورکړي نارینه اولاد دي نارینه اولاد ورکړي خدای پاکه موږ له د خیر او برکت او د عافیت زندګۍ راکړي دلته ډېر میلمانه راغلي دي د بلوچستان نه د هغه ټانک نه د یو ځای بل ځای نه ډېر میلمانه دي طالبانو له راغلي دي خدای ټول میلمانه د ډکو زولو سره واپس بوتلی کوي د زړه دعاګانې او حاجتونه یې خدای پوره کوي او د پریشانو نه په حفظ و امان کې وساتي زموږ دا میډیا دوستان دي دلته راغلي دي او ډېر خدمت یې کوي
دعا وکړئ چې الله ولا خیر ورکړي، برکات ورکړي، خوشحالۍ ولا ورکړي، عزتونه خدای ورکړي، خدای پاک د لاس نه ښه کارونه واخلي، د ګناه نه خدای پاک په امن کې وساتي. یا الله زموږ زړه کې د ګناه نفرت پیدا کړي پروردګاره، د دین محبت او مینه خدای په زړه کې پیدا کړي. دا لور نورمالي الله مزید برکات ورکړي، خدای مزید ترقی ولا ورکړي. مفتی صاحب ته دعا وکړئ چې خدای د په ژوند کې برکت واچوي. والد صاحب مولانا روح الله صاحب رحمه الله، بابا جی او مولانا محمد اسرائیل صاحب او چې نور ډېر علما دلته، مولانا عبدالجلیل صاحب، مولانا حمدالله صاحب، مولانا عبدالجمیل صاحب، ډېر غټ غټ علما دي مدرسه کې پاتې دي، نن وفات دی. الله یې ټولو مغفرتونه نصیب کړي او قبرونه الله انوار نازل. حاجي سولر والا ته دعا وکړئ، موږ له سولر مدرسې لا غشترې الله د هغې بدلې په دواړه جهان ولا ورکړي. او بابا ته هم د دوی دعا وکړئ چې الله تعالی ولا د آخرت خوشحالۍ ورکړي، زره نور مردگان. او مفتی صاحب والدې صاحبې ته دعا وکړئ چې الله روغ صحت ورکړي، بچو کې خدای عالمان پیدا کړي، مدرسه چلول خدای آسان کړي، الله مدرسې له د خپلو غیبي خزانو نه مدد وکړي، دا قرضونه خدای خلاص کړي، او دا آبادۍ چې دا کم مسایل دي الله په خیر سرته ورسوي. او الله تعالی ته پکې د طالبانو د اوسېدو د درس و تدریس الله بندوبست وکړي. الله په دې ټوله ضلع 400 په د علاقو د خپلو رحمتونو باران نازل. دعا وکړئ چې الله د رحم باران وکړي، د رحم د باران دپاره دعا وکړئ. زموږ دا شهریار د سوڼ والا دیم زموږ ډېر ښه په اخلاص خدمت کې، الله دې ولا خیر برکت عافیتونه ورکړي. چا چې د پنډال کې پرونه داسې خدمت کړي، زموږ استادانو، زموږ طالبانو، عامو دوستانو، خدای ته ولا خیر او عافیت برکت زندگی ورکړي، او تعالی دا ټول خوشحاله کړي، ټولو له خیرونه عافیتونه ورکړي. مدرسین دي زموږ، هغې ته دعا وکړئ چې الله ولا توفیق ورکړي او الله مزید ترقی ورکړي. بعضې مدرسین و والدین وفات شوي، دعا وکړئ چې الله مغفرتونه نصیب کړي او الله برکتونه نصیب کړي. زموږ د مدرسې ناظمانو ته هم دعا وکړئ چې الله ولا د خیر او عافیت زندگی ورکړي. بعضې دوستان د موږ مدرسې سره هر وخت ډېر امدادونه کوي، خدای د هغې بدلې په دواړه جهان ورکړي، په دواړه جهان ورکړي، په دواړه جهان ورکړي، ته رانه راضي شي. مولانا فضل الرحمن صاحب هغې ته هم دعا وکړئ دی وایي، او موږ هم وایو چې الله تعالی ولا روغ صحت او عافیت ورکړي، او خدای پاک د ټولو مسلمانانو د مشرانو حفاظت وکړي. خدای ډېره لویه جمع ده، خدای موږ با مراده کې، موږ بې مراده مه کې خدای، او زموږ دعاګانې قبولې کړي. څومره علما کرام دي په علومو کې مزید برکات واچوي. وصلی الله تعالی علی خیر. یو دعا وکړئ خدای زموږ بچو نو څوک عالمان او حافظان پیدا کړي، باران د پاره دعا وکړئ چې الله د رحم باران وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر.